راغي رمضان راغي رمضان راغي رحمت باران راغي هر مسلمان فقور کی برکت عام راغي هر مسلمان فقور کی برکت عام راغي راغي رمضان راغي رحمت باران راغي هر مسلمان فقور کی برکت عام راغے هر مسلمان فقور کی برکت عام راغے میاشت رمضان اغللا په مسلمان اغللا بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګر استاد سرور یم صلاح الدین دا وخت تاسو ګوره پروگرام آینه د ملکه عام ملګر څنګه تاسو ته پته ده چې کله هم په ملکی قدرتی آفات راغلی مصیبت راغلی دی یا داسې رمضان مبارک میاشت راغلی د الخدمت رضاکار چې دی بدل کې پیش پیش وي آج څنګه تاسو ته پته ده چې په درګۍ او غاور کلي کې الخدمت فاونډیشن د سستا روټو په نوم باندې د تنور افتتاح کړې وه هم هغه شان نن دلته په بړخله کې د هغې افتتاح ده دغې له به د الخدمت مشران د جمهوري اسلامي مشران راځي دغه افتتاح به کوي دغه پروګرام له ورځو او دغه پروګرام تاسو ته ښیو هېڅ چېرته به ځای مو سره اوسئ فاونډیشن چې کله هم قدرتي آفات راغلی یا مصیبت راغلی یا داسې کله هم روژه راغلی نو الخدمت رضاکار چې دغه سسته تنور په نوم باندې دغه هوټل افتتاح کوي نننی پروګرام په څه وجه دی جی بسم الله الرحمن الرحیم صلاح الدین بھائی تھمی تاسو ته معلومه ده چې حسب روایت مونږ هر کال چې کم دی نو دا سستی تندور دلته په چلولی دی او سږ کال هم ملګرو دا فیصله وکړه چې انشاءالله مونږ به دغه چلو ځکه چې غربت زیات پی د وړو همدغه پوزیشن دی شارټیج دی او الخدمت فاونډیشن په هر موقع باندې چې کم دی د خپل غریب ولس سره د خپل قام سره اوږه په اوږه او څنګ په څنګ ولاړ دی نو انشاءالله زمونږ په ضلع ملکن کې په غاور کلي کې په سخاکوټ کې په درګۍ کې په تانه کې هم چې کم دی نو انشاءالله په یوه دوه دمه کې به افتتاح وشي په درګۍ کې په بډخیله کې مونږ افتتاح وکړه نو دا چې کومه شل څلوېښت روپیه روټۍ دا به په شل روپۍ باندې چې کم دی نو په دې تنور کې ملاویږي نو زما مخیر عدالت ته دا درخواست دی چې په دې کې دوی زمونږ سره شامل شي او په دې کار خیر کې ایسه واچوي او چې څومره د چا څه وس کېږي چې هغه په دې کې مونږ لره کې نو انشاءالله دا به نور مونږ وسیکو او دا به دې باندې به دا تعداد سیوا شي نو په ګڼ تعداد به خلکو ته ریلیف میلاو شي زمونږ ملک د قدرتي حسن نه او د وسایلو نه مالامال دی خو بدقسمتي دا ده چې په دې ملک باندې د چند غټانو تبزره دغه چند غټانو د وجې نه غریبانان په ډوډۍ پسې چې کومه دی نو در بدل ګرځي سهار چې خلک راپاسي د روژې میاشت دا د عبادت میاشت ده په کار ده چې خلک به عبادت کې مصروف وي خو خلک چې سهار راپاسي هغه په ډوډۍ پسې او په وړو پسې چې کومه دی در بدل ګرځي الخدمت فاونډیشن چې دا کم تنور کولا کو چې کومه په چالیس روپۍ روټۍ ده هغه به چې کومه دی نو په بیس روپۍ باندې میلاویږي زمونږ الخدمت فاونډیشن ته او د دې مشرانو ته خراج تحسین پیش کوو او چې په دې علاقه کې څومره هم صاحب حیثیت خلک دي هغوی نه هم دا مطالبه کوو چې تاسو مهرباني وکړئ په دې قام باندې په دې ولس باندې رحم وکړئ او د الخدمت فاونډیشن سره تعاون وکړئ چې دې تنور نه ټول غریبانان پیدا واخلي د علاقه ډېره غریبه دلته مزدور کار خلک دی دیاړي مار خلک دی رکشې چلی مزدور خلک دی الخدمت فاونډیشن دا فیصله وکړه چې دلته مونږ دې خلکو ته د خپل وس مطابق سره سره ریلیف ورکو سره سره سہولت ولا ورکو دا تندور والا دلته دې روټه خرڅې د 100 روپو درې ډبل روټه دې درې ورکې مونږ ته ورته دا وایي چې ته به د 100 روپو 15 ډبل روټه ورکې د دې دوه روټو پیسې چې دې د بل خدمت فاونډیشن ته درکې او دا د دوه روټو د پیسې چې دې د زمونږ د خپل ملګري دې د خپل یاران دوستان دې د چا چې سنه سوس کیږي کم چې مخیر حضرات هغه ته مونږ درخواست وکړو چې تاسو خپل پیسې راوالې او دې تندور ول سره جمع کړئ کم به وست ال خدمت ولا دا کم کار وکړو چې د 100 روپۍ روټه وا دې په 100 روپۍ باندې ورکې او تاسو وګورئ نو په ورو په ورو باندې کم د حالات شروع دي روره د دنیا خلک په کې چې زخمیان شو مړ شو په قطارونو کې تیرې زمګه زنانا د کور بې عزت شوې نو والله زو د دې الخدمت فاونډیشن ته به خرج تحسین پیش کوم کله چې سیلاب راغلی دی کله آفت راشي زلزله راشي اکسیډنټ راشي نو الخدمت ورته ولاړ او والله زه په خپله باندې یو سوشل ورکر یم یو تنظیم چلوم یو ارګنایزیشن چلوم الخدمت ته چې وګورم نو والله ډېر زیات خوشحاله شم اوس چې دا نه کار کوو چې به د 100 روپو روټۍ د 100 روپو روټۍ دی په 100 روپۍ ورکې مونږ اپریشیټ کوو او مخیر حضرات ته چې دینو دا یو دغه کو ریکوست کوو درخواست وته کوو چې هغوی د خدمت سره خپل تعاون وکړي نیم دا به د 4 بجو نه شروع کیږي او بس دا ماخام بانګونو پوری وي کور څونه روټۍ لاړې گزر لاړې 2000 لاړې دغه نور بقای چې کمی دغه راځي هغه به خدمت دغه کوي
او زو د بټخلی د دې خلکوم شکر گزار يم کم چراغلی دي دلته دي پروګرام لره لا سوک چې بده کې چاند ورکې دا ټول زو شکر گزار يم بده باندې او زمون سر دې د قصیدې چاندې دغه جاری ساتي زکه چې موږ دغه د تنور دا کار شو دې تیمانانو نور کپاله تی اتامه پروګرام چې دې د خدمت مختلف پروګرامونه دي کنه نو دا د بټخلی د غریب خلکو د پاره یو ښه د غم شروع کړی دی ترین مخترین مقدمه چې راشي او د دې دګنه د روټۍ ویسي دا یو ډیر عظیم کار دی ځکه چې دا د میاشت روجې دا د برکتونو میاشت د نیکو میاشت او نن سبا په دې وطن کې بیروزګاری د غریبۍ غریبۍ دا د غریب د پاره یو ډیر ښه کار دی دا کارونه د حکومت دی حضور د خدمت فاونډیشن او دغه د مشانزو شکریا دا کوم چې دلته دا سستا تنور لګو دی ته ډیر غریبانو ته پیدا میله وشي الخدمت فاونډیشن هر کال دلته کې د تندور سسي روټي دغه تنظیم کوي او الحمدلله خپه کامیابی سره د دې تقریبا ډیر خاندانونو د سي چاغې نه مستفید کیږي مونږه په موجوده وخت کې 40 والا روټي چې دنه هغه په 20 باندې ورکو تیر کال چې دنه هغه 20 والا روټي به مونږه په 10 باندې ورکوله نو مونږه مخیر حضرت توای چې کم نن سبا د وړو د بحران روان دي ډیر بې عزت ډیر دغه سره خلک مخامخ دي تاسو را میدان ته شه د قسم سرګرمه وکي چې خلکو ته صحیح ریلیف میلاو شي نو زه خلکو ته افیل کوم چې کم مخیر حضرت دي چې تاسو زموږ سره د دې لاس خپې جوړ شي چې د غریب خلکو ته په دې خپل موقع باندې چې غډې برکت میاشت خلکو ته سہولتونه ورکړي د ملک د پاکستان په دې کې مونږ اوسو په دې کې د حکمرانانو او د حکومت دا کردار پکار دی چې غریب خلکو لا د خوراک د تعلیم او د علاج تنظیم وکړي نو زمونږ ټول حکومت او ټول مشران او لیډران په دې دي چې د انتخابات په دې تاریخ پکار دی او دا په دې تاریخ پکار دی ٹھیک ده کنه او دا سپریم کورٹ درې کسب بنچ پکار دی او دا فل کورٹ پکار دی خدای پاک دلته غریبانان خلک دی هغه چې ما خام له سو خرو دا غوی تنظیم پکار دی دا غوی غور پکار دی دا غوی د پاره سوچ پکار دی نو په ټول ملک کې زمونږ لیډران په خپل سوچ کې پراته دي چې زموږ د ازوی بسنګ وزیر شي زموږ د اتر بسنګ وزیر اعظم شي زموږ د ازوی بسنګ وزیر خارجه شي زموږ د وراره بسنګ په دې کې ټول لیډران پراته دي خو د غریب سړی د روټه د اردانی روټه د غوی د خوراک د علاج تنظیم څوک نه کوي شکر دی چې د خدمت فاونډیشن په شانتي تحریکونه او تنظیمونه موجود دي شکر دی چې دسي دینی خلک په دې ملک کې شته چاغه دا سوچ کې چې دا ټولي خبرې په خپل ځدام اهم دي خو دا ټول نه اهم خبره دا ده چې غربت سړی کفر تر رسي نو ول تنظیم در اٹھای په کار دی د علاج په کار دی تعلیم په کار دی خدمت فاونډیشن دا په ښاکوټ کې په درګه کې په بټخېل کې بل په تاڼه کې خو یو ځل ته نه په مردان کې په پېښور کې په بلوچستان کې په سند کې په کشمیر کې په هر ځای کې الحمدلله چې دام کوي زلزلې په وخت کې مددوم کوي سیلاب په وخت کې مددوم کوي نو په هر دی کې چې کله د غریب خلکو د پریوتو خلکو د کمزور خلکو ضرورت راغلی دی نو خدمت فاونډیشن موجود دی او یو خبره بل وکم بیا خبرې خبرې ختمې کمه په پیغمبر علیه السلام باندې اولنۍ وحی راله او هغوی کور ته راله نو حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها ته یې وفرمیل چې زه په ځان باندې یریږم نو په هغې وخت کې ورته هغه یو جواب ورکړی و هغې ورته ته وویل تا به الله تعالی نه بېزته کوي نه به دې سپکوي تو د غریب خلکو مدد کې تو د میلمې عزت کې تو د خلکو سره تعاون کو د پریوتو خلکو د رچوتولو کوشش کې دا یو څو صفتونه دا غا یاد کړه چې دا صفتونه پتا کې دین الله تعالی بتا چرته نبی عزت کې نه بدیس پکې نو چې څوک دا کارونه کوي ان شاء الله الله تعالی به غویله عزت ورکړي چې د عوامو دا د غریبانو لا دا یو زړه اغلم ما له دا د دار وټه راکړي کنه نو ډیر زبردست کاری وکړو خوشاله واه ورینا ورینا الله دی ولا نور همت او طاقت ورکی او مونږ په دې باندې نه خدای خدمت والا حقیقت ته چې خدمت ته